السلام علیکم. مشرقی پاکستان مطلب بنگلدیش د پاکستان نه جدا ولی شو؟ د پاکستان 93000 فوج درې نوي زره فوج په بنگلدیش کې انډیا گرفتار څنګه کو ولی کو؟ زه تا په پوره ډیټیل باندې پوهیم، ماته په غور باندې غوږ کېږده. وګوره داسې کار شوی و کنه چې ایوب خان یو جرنیل و، بیا د پاکستان صدر پاتې شوی و. په 1958 کې په 1958 کې د مارشالله په پاکستان کې لګولې وه، دا لومبی ماشاءالله وه. او بیا یې د 1956 آئین هم ختم کړی او خپل آئین یې بل جوړ کړی. نو د ده دوري حکومت ختم شو تقریبا لس کاله بعد، یا ته ویلی شي یولس کاله بعد، په 1961 او یا 1969 کې په 15 تاریخ، د مارچ په 15 تاریخ باندې د ده دوري حکومت ختم شو. هغه ختم څنګه شو؟ ګوره، د ده جوخ مرګری ذوالفقار علی بوټو، د پاکستان پیپل پارټي چیئرمین نه دی ذوالفقار علی بوټو، هغه د ډېر ښه ملګری و. داسې و چې ده ته بیا پلار وی، فادر به ورته وي. هغه به وی چې چیف آف آرمی سټاف، د فوج مشر، دا د قوم پلاری، د ده مثال د قوم د پلار دی، ځکه چې دی د خپل قوم خیال ساتي، څنګه چې یو پلار د خپل خاندان د خپلو بچو خیال ساتي. نو دا ملګرتیا، دا یارانه د ده د ایوب خان سره وه. خو داسې کار وشو چې کله په 1965 کې، په 1965 کې د انډیا او د پاکستان جنګ وشو، نو په هغې کې پاکستان د انډیا نه ونیوله ښه کافي علاقه، ټریټری ته ګیره کړله. اوس داسې کار وشو چې د انډیا سره د ښه تعلقات دپاره ایوب خان د انډیا سره کېناستو په ټیبل باندې، او په ټیبل باندې هغه ځمکه چې کوم پاکستاني فوجیانو د انډیا نه نیولې وه، انډیا له واپس ورکړه. اوس چې کله دا واپس انډیا له ورکړه، نو په دې باندې بلاشه خلک د ایوب خان خلاف شو، د هغوی سینټیمنټس د ایوب خان خلاف لاړل. ذوالفقار علی بوټو مړه یوه پاور شو د سیاست یار، د دقې ځای نه هغه فایده واخیستله چې خلق اسم د ایوب خان خلاف دی، د دم ارادې د ایوب خان خلاف شو، ایوب خان پسې ولګېدو، د ایوب خان خلاف کار شروع کړو. داسې شو چې هغه دومره پولیټیکل پاور پیدا کو، ذوالفقار علی بوټو دومره پولیټیکل پاور پیدا کو، دومره خلک راجم کړل، پیپل پارټي دومره مضبوطه کړله چې دا ایوب خان بالکل د منځ نه لري کو. چې کله دا لري کو، نو په دقیق ټایم کې اوس رالی مارشالله ولګېد، او مارشالله چې کومه بله ولګوله هغه یحیی خان ولګوله. اوس یحیی خان چې رالی، نو دی د ذوالفقار علی بوټو د لاس د لاندې و، د وزر د لاندې و. ده ډایرکټ وویل چې ما مارشالله صرف د دې دپاره لګولی چې زه الیکشن وکړم، او په هغې پسې هم ډایرکټ په 24 مارچ د ده راتللو، په 24 مارچ، او په هغې پسې په 1970 کې بیا الیکشنز هم شو. د الیکشن دپاره لومبی تیاری وشو، بیا الیکشنز هم شو. او د هغې وجه دا وه چې ده د ذوالفقار علی بوټو سره ډغره ناغسته. ذوالفقار علی بوټو پولیټیکل پاور چې سم پیدا کو کنه، نو دا چې کوم قوانین د پالیسیان ایوب خان جوړ کړی وي، هغه پروډا او ایبډو وغیره، د سیاستدانانو باندې چې کومې پابندیانې لګولې، چې کومې ګیر کړي وو، هغه ټول ذوالفقار علی بوټو ختم کړو، هغه را خلاص کړل هغه سیاستدانان. نو یحیی خان ته پته ولګېد، هلکه چې داسې کار دی چې دا سړی دی اوس ډېر زیات مضبوط، د ده سره ډغره کې مې واغسته، نو بیا زما خیر نشته، پرېږده اوس دا سړی چې څه کوي. صحیح شوله. نو داسې کار وشو چې د ده د یحیی خان دوري حکومت د 1969 نه 1971 پورې، او په 1970 کې د الیکشنز وکړل، الیکشن یې وشوې. ها، اوس چې په 1970 کې کومې الیکشن وشوې کنه، په دې کې دوه میجر پارټیز وو، دوه اهم پارټیانې وې. یو پاکستان پیپل پارټي د ذوالفقار علی بوټو والا، او دا په مغربي پاکستان کې، دا اوسنی پاکستان سره د افغانستان سره چې خوا کې دی، دا یو په دې کې ډېره زیاته مضبوطه وه. او دویمه پارټي وه د شیخ مجیب الرحمن، او د هغې نوم دی عوامی لیگ، عوامی لیگ، او دا په مشرقي پاکستان کې، دا مشرقي پاکستان دی. په دې کې ډېره زیاته په اکثریت باندې وه، ډېره زیاته مضبوطه وه. نو دا اهم دوه مین پارټیانې وې چې دا د یو بل سره د ډغرې پارټیانې وې په 1970 کې. اوس زما وروره داسې کار وشو چې په 1970 کې کله الیکشن وشو کنه، نو مکمل په مغربي پاکستان کې چې څومره سیټونه وو، هغه ټول سیټونه پاکستان پیپل پارټي بوټو ګټلی وو. او په مشرقي پاکستان کې، په بنگلاديش کې، اوس چې بنگلاديش ته څومره سیټونه وو، هغه ټول عوامي لیگ ګټلی وو. هلته یو سیټ هم پیپل پارټي نه و ګټلی، او دلته یو سیټ هم عوامي لیگ نه و ګټلی. ټیک ده. ښه، اوس خدا وشو دا دواړه حال خو یو ملک نه، او خو یو ملک نه. نو اوس چې دغلته کې د چا سره اکثریت دی، نو حکومت جوړول هغه له پکارو ده، هغه حق کې د حکومت جوړولو دقې ځای کې اوس مسله وشوه. داسې کار وشو چې د شیخ مجیب الرحمن تقریبا سیټونه نشست یې ګټلي وو 160، پاکستان پیپل پارټي بټو سیټونه ګټلي وو 181. اوس دلته کې شیخ مجیب الرحمن ته دا حق ورسېدلو چې دی د حکومت جوړ کی، خو دې طرف ته ذوالفقار علی بوټو د خپل پاور استعمال کو، او ورسره یحیی خان
پاکستان آرمی خپل استعمال کو چې د مغربي پاکستان نه دا پاور اخوا مشرقي پاکستان ته شفت نشي د کې بیا مونږ ته مسله جوړيږي د کې بیا انډیا خپل غوته وي او مسله براته جوړي ځکه چې په منځ کې انډیا راځي دا غټه په منځ کې انډیا ده نو دې د سکارو کو ذوالفقار علی بټو د سکارو کو چې اوس دې پسې کېدل والو د قومي اسمبلی اجلاس ټیک د اق اجلاس د ملتوي کو مسترد کو وینکو اٹینڈ نکو پری نہ خو دو کول تہ ذی الفقار علی بٹو بس پدی بانی شیخ مجیب الرحمن لقار ورغه او دی پوی شو چې دی اوس دا پاور دا حکومت ما ته شفت کول والے نه دی اوس دا مال نه راکای نو شیخ مجیب الرحمن ته رکونه و غیره راواغسل د ازادی او په اغه کې دو دی مغربي پاکستان ته ذی الفقار علی بٹو ته یحیی خان ته شپک پوینټس کې خو دا چې دا شپک پوینټس بر عالم نه گینی دس از استاس سره باقی او زینہ پاتې کیګم اوس هغه شپک پوینټ سو د شیخ مجیب الرحمن غوغوته کې دا وګوره نمبر 1 پروینشل اٹانومی صوبای خود مختاری زما صوبه به خود مختاری په هغه کې به سو ګوت نه وای بنگلاديش به خود مختاری نمبر 1 نمبر 2 ټریډ انډیپندنس زمونږه تجارت به پدې کې به سو ګوت نه وای دا به غیر منحصری دا به مونږ ځان له پخپل کو په دقه ګوره شیخ مجیب الرحمن به چې مغربي پاکستان ترا دلته کې به وي د مغربي پاکستان د روډونو نه د سړکونو نه د پټسن بیره دي د پټسن به اصل کې د فصل به کېدو په دې مشرقي پاکستان کې نو دا وینا وا چې دا فصل کېږي دلته او دوی دلته راوړي هغه پیسې ټولې دلته لګي نو ګټه ټول دلته راځي نو روډونه دلته کې دا زمونږ د ځمکې په فصل باندې جوړ شوي نو دا مطلب و چې زمونږ تجارت دی او کنټرول پې دوی دی نو دوی وایي چې دلته کې دا پوینټ کې خو زمونږ په تجارت کې به څوک ګوتې نه وایي تجارت به زمونږ ځان دي خپل کنټرول به زمونږ سره مونږ له خپل فارن ریزروز سپریټ فارن ریزروز راکوي ګوره فارن ریزروز د ملک فارغ ریزروز هغه د پیسو ګودامي د کوم په تلو باندې چې دی د بار ملک نه سامانونه بیا اخلي دا چې څونه سیوایي هغومره د ملک کرنسی سٹرانگ لکه مثال کې تور پر د پاکستان روپۍ د سره فارکس ریزرو سیوا نو دا روپۍ به خو سٹرانگ بو د ډالر په نسبت باندې چې څونه کمیږي کمیږي نو د اووی چې ګوره زما به خپل ځان له فارکس ریزرو زی ستاسو به ځان له ریزرو زی زما به ځان له ریزرو زی دا به جدا ساتو خا د دې نه علاوه د دقه فارن اکسچینج د پاره چې کوم اکاونټ دی هغه به ځان لی د هغې نه علاوه چې کوم ټیکسونه مونږ دلته راټولو نو هغه به زمونږ ځان لی هغه به مونږ په خپل کنټرول کې ساتو زمونږ د خلکو د ټیکسونو کنټرول به ستاسو سره نه وي سپریټ کلکشن آف ټیکسز ټیکسز به مونږ ځان له ټولو په خپل او په خپل به چلو چې څنګه لګو په کم ځکه نه لګو او ور سره به زمونږ آرمی موجودای آرمی به زمونږ خپلې ګوره و یا غسړې را پری و تو کنه دا غرن نو هغه چې کوم خبرونه والو نو هغه وی چې الکه کوپلې ماته ده د سټ اډو کې ماته دملا اډو کې ماته لاس ماته دی خپې ماته باقی خیر خیریت دی اقا حساب دے زان لے صوبہ زان لے تجارت زان لے فارکس ریزروز دا فارکس ریزروز دا پارا زان لے اکاؤنٹ زان لے ٹیکسز زان لے جدا آرمی خوالک اخکارو ہے زان لے ریاست میں پکار دے کنا او حق ام کے دو زکر چال تک والا دو پاکسا طریقہ باندھا گا دا حکومت جوڑا والا حق کی دو ہوتا نمیلاوی دو اب خاما خواہ دا پوائنٹ زک دل ہاں دا اوس د دسی ریاست ځان له وختو چې مطلب هغه به دسی ځان له ملک نه یوم د دسره بی خو یو ځان له ریاست مطلب د پاکستان یو ځان له حصہ راتلا مطلب زما دا ده چې فارن پالیسی خو ځان له نه وخت نه کنه فارن پالیسی کنټرول یوم د ورکو ډیفنس پالیسی کنټرول یوم د ورکو زمونږ ډیفنس افیرز فارن افیرز هغه به ټول تاسو کنټرول کې ساتي نو چې په دنیا کې شته د بلا شې ریاستونه شته یو بل سره یو ځای دي فارن پالیسی ولا صرف یو مین سنټر کنټرول کې باقی هر څه ځان له ځان دي نو د دقیق شپږ پوینټس کې خو او دا طریقې کار غوښته خو هغه سره ذوالفقار علی بټو او یحیی خان منلو ته تیار نشو اوس په دقه ځای کې مسله پیدا شوله د خو هغه تحریک چلو خو په دې مشرقي پاکستان کې یو ګروپ پیدا شو چې هغه ته وایي په تاریخ کې مکتی باهینی دا مکتی باهینی نه دی دا مسلح ګروپ دوی اسلحه راواغسته دوی درزومار شروع کړو دوی وایي داسې نه کیږي بس اوس به څوک څپېړی څوک څپېړه بی درزومار شروع کړو شیخ مجیب الرحمن پولیټیکل سولوشن کتو او دوی ټوپک تمانچې تلاش کو اوس چې هغه تلاش کو نو پاکستان آرمی خو وی چې هغه دا خو مسله پیدا کیږي نو اوس آرمی د دې ځای نه راوچته شو آرمی هغه وخت کې تقریبا د پاکستان ټوټل افیشل آرمی هغه س نوی زروا نوی هزار ونه پاغه کې س تقریبا سلويخ زره فوجیان اگر ال دلته په بنگلاديش کې پرې وتل د سې شي د پاره چې د دې مکتی باهینی کوم چې د سوک سپېړ راغست د دلته کې د پاکستان ګورنمنت چې کوم افیشل دی هغه تنګي را تنګي ولي را ولي قتل عام را شروع دي چې دا ختم کو د دې خلاف جګړه کول شروع کړو اوس په دقه ځکه
انډیا واغسته د دې موقع نه فایده انډیا وی چې د سی کار چې مکتبا هی یاسم د پاکستان خلاف کار کې پاکستان خپل څه کار نه زموږ سره په مخه باندې جنگي په دې ټیم کې پاکستان راسم لوا کمزور اې کده ځان نه چې سبا د تبیا نیغ نیغ نشي کې د خپل لاس دلاندې ساتي په دنیا کې چې چم دښمنی یو په دې اصول باندې دی بل څه کار کې او اکثر دښمنی د گاونډیانو په خپل منځ کې جوړي او دا د اغه گاونډیانو په خپل منځ کې جوړي چې د اغه نه ایجوکیشن برابرې نه تعلیم برابرې نه په مورالټیز باندې پیږي چې کله په دې پیږي د یو بل سره الټه خواږي نه بیا د یورو په امریکای په شانتۍ کې طریقې افته یو چې یو بل خپل راکاږي نو بد دوانو بیا دا حالات جوړې نو د انډیا اکانومي په ټیک ته تاسو ښه کاری خو د عام خلکو تالته کې حال وګوره کنه د اسرائیل په فوج کې زی برتیانې اوس کوي د جنگ لپاره ولې پیسې نشته د هغه انټرویوز ته وګوره ته به حق دغه حیران شي اني هاو په زیاتو سیزونو کې بیا هم خدا صحیح شو اچانه اوس داسې کار وشو چې انډیا خودی د اسلحه ورکوله چې لکه کوي د پاکستان د آرمی د وخی دغه شانته کې نو پاکستان آرمی انډیا ته چې ګوره دا تکه کار نه کې انډیا ویز ولې ما سره چل کړی دی نو د انډیا خدا کوشش وشي دا بنگلاديش زوز د نه جدا کم نو انډیا داسې کار وکړو چې دلته کې کم سپلای لاین د پاکستان د آرمی سپلای لاین هغه بند کړو په دې ځای کې کار خبره ده دوی سره اوس علاقه ده دوی دومره لرې ده چې په منځ کې انډیا راځي او دښمن ملک راځي نو دښمن ملک خو کنټرول شته دی نو هغه خو اوس دې ټایم کې هر څه کولی شي سپلای لاین بند شو او د فوج چې ته سپلای لاین بند کړي مطلب اسلحه نه رسي راشن نه رسي یو څه بل څه نه رسي فوج به جګړه څنګه کوي نه کیږي او بل دلته چې کوم چیف و هغه جنرال نیازی و اوس په هغه باندې درته جدا لیکچر نه شم هغسې خو دومره ډېر سړی نه و چې هغه هغه جنګ په مضبوطې طریقې سره چلولی و نو هغه داسې کار وشو چې سپلای لاین بند شو دغلته کې پاکستان آرمی رو رو په کمزوري کېدلو باندې شروع شوله چې اوس خو د دې سره به څه کوي اوس چې اسلحه نه رارسي خوراک نه رارسي راشن نه رارسي څه چل به وکړم دې جنرال نیازی به په کمره کې په چغو چغو باندې جړل او یو ملګری یو اوس د هغه نوم باندې یاد دی چې هغه ته به شکر وباسه چې جرنیل نه یې چې دا زیمواریان یې تاسو په لاس کې نه دي ګینی خودکشي به دې کړی و ځان به یې دنیا نه لیږلی او دلته کې دغه پیغام راولیږو چې اوس څه چل وکړم دوی ورته صفا انداز کې ونه وي چې څه چل وکړه خو بس هغه داسې کار وکړو چې هغه ته دا مطلب هغه شو چې دا مطلب دی چې ځان سرنډر کا سرنډر شه تسلیم شه نو هغه په هغه ځای کې دا 93,000 فوج چې دی 93,000 فوج په دې کې پاکستان افیشل آرمی تقریبا 30,000 و دا باقي نور ګروپونه و اکسترا د پاکستان آرمی سره چې یو ځای کار کوي نو په هغه کې دقه فوج په دقه ځای کې تسلیم شو نو هغه مشهور تصویر ته کتې شي اوس په انټرنیټ باندې اوس هم شته چې د انډیا هغه جرنیل آګراو کو واګراو کو ټاګراو چې شی نوم یې وو دا جنرال عبدالله نیازی ناستو او دوی دستخط کو او هغه ټایم کې دوی سرنډر شو اوس چې کله سرنډر شو نو بس دغه هغه ټرننګ پوینټ و چې په دقې ځای کې بنګلادیش خپله ازادي واغسته انډیا وی چې بنګلادیش له ازادي ورکه او خبره بس ختمه که په دې ځای کې نو بنګلادیش په دقې ځای کې په 1971 کې د پاکستان نه جدا شو ځان له ملک جوړ شو او اوس ګوره د هغې مین وجوهات څه شی دي د هغې مین وجوهات هم شته دا یو ځای پاتې کېدی هم نه شو یو خو دا ایشو وه ټیک ده د دې نه علاوه دلته په منځ کې ډېره غټه فاصله وه 2000 کیلومیټر دور همارا ایک اور ملک ہے نو دومره په منځ کې چې فاصله راغله نو هغه یو شانتی یو ځای نه شو پاتې کېدی او بیا د دومره فاصلې نه بعد په منځ کې یو ملک دی هغه هم دشمن ملک دی پاسیبل نه وه چې پاتې شوي وو صحیح ده خدا غینه علاوه چې دنو لینگویج ایشو لینگویج ایشو مطلب د زبان مسله پاکستان قومي زبان قائد اعظم ویلو چې اردو وي او بنگالیان ویلو چې دا مونږ نه برداشت کوو زمونږ بخپل بنگالی زبان پکار دی او بنگالی زمونږ په بنگالی باندې بچي بچي پوهه دی مونږ بنگالی خور او بنگالیان سی وادي او باقي کې دا ایشو جوړ شو چې لوی مسله دا غینه جوړ شو لاغوی اردو غی سره نه منله خیر څه زینو کې هغه په حق باندې په دې زبان په دې کاته کې او پس زه کې د قائد اعظم خبرم په حق او قائد اعظم یو په دې طریقه شول نه پنجابیان بوي چې پنجابی پښتانه بوي چې پښتو سندیان بوي چې سندي بلوچستان بوي چې بلوچستان چا چا له زبان ورکه نو دا غیره لپاره مهمه خبر راځي د زبان ورکو چې ټول مکسچري خو اني هاو د دې یو سولوشن دا چې هر صوبه کې علم په خپل جبه کې ورکړل کېږي خپل مورنۍ جبه کې ماشوم خپويږي تعلیم او تخور رسي خو خیر دغه یو ایشو وا س حقوق ډیموکراټک رائټس نه ملاوي دل دا وګوره جمهوریت حقوق نه ملاوي دل دا غي د پاسه د انډیا انوالومنت شو نو دا مین وجوهات چې دا غي د وجه نه بنگلاديش د پاکستان نه جدا شو اوس د څه کارو شو چې ذوالفقار علي بوټو په شمله کې یو اګریمنت وکړو چې را اوس به دا روغه واپس وکړو دا خبره به ختم کړو د 93,000 فوج به آزاد کو د
انډیا د حراست نه چې کوم هغه ګیر کړو صحیح شو نو په هغه کې څه چلو شو ګوره دا چکن نیک نه دی دا ایریا نه دی دا ایریا دی دا اوس د انډیا هغه ایریا ده چې د دې ځای نه پاکستان د چاینا په ترومه د دوه اغستو اخوا چاینا د چاینا په دې ځای کې داسې هیراپیریانې شروع کړې چې انډیا ته پته ولګېده چې لکه دې ته چکن نیک وای ښه چې د دې سرت نه مې نیسي او هغه علاقه رانه جدا کوي دقه چرلاسه کوي کوم چې د پاکستان سره ما وکړو خو داسې کار وکړو چې د پاکستان سره دا ټیبل ټاک وکړو دا خبره ختمه کړه نو هغه 93,000 فوج ولا پرېښودو او پاکستان چاینا ته وی چې ته څه ویزه ستا لپاره حاضر یم ستا خدمت حاضر یم بس سړی پرېږدو ما پې که ځکه چې زما فوجیان پرېښودل او اګریمنټ وسره زه کوم نه اګریمنټ له ذوالفقار علي بټو او اندیرا ګاندی راله او د یو بل سره اګریمنټ وکړو چې یاره د دې نه بعد به مونږ نه د باقي جنګونه بسته یار د جنګونو نه ډېر غټ نقصان را ودرېږي نو هغې ته مونږ شملا اګریمنټ وایو بایک بیسک اګریمنټ دقه وشو چې جنګونه به نه کوو په ټیبل ټاک باندې به دا مسائل حل کو او کنه مسائل په ټیبل ټاک باندې حل نشو نو بیا به یونایټیډ نیشن ته ځو او خپل تعلقات به یونایټیډ نیشن کې ښکاره خبره نور ملکونه هم ناستې نو د هغوی په یو جرګه سیستم کې به زمونږ دا مسله حل کیږي خپل تعلقات به واپس به حل کو په فیوچر کې به تعلقات ښه ساتو اوس څومره ښه وساتلی شول نو هغه تا ته هم پته ده ما ته هم پته ده او دنیا ته هم پته ده چې دا څومره ښه وساتلی شو او د ښه ساتلو دپاره په کار څه دي اینی هاو دغه ته ووایه چې د پاکستان او د انډیا دپاره داسې کوم سټپس اخیستل پکار دی چې دا تعلقات خواږه شي د پاکستان هم د فایدې دپاره وي د انډیا هم د فایدې دپاره وي څنګه چې په یورپ کې ملکونه د یو بل سره ښه اوسیږي او د یو بل سپورټ کوي او د هغې په تورو باندې هغوی مخ په طرقۍ باندې روان دي نو ستا په خیال دی چې څه سټپس اخیستل غواړي په کمنټ سیکشن کې ښکته ولیکئ جزاکم الله خیر